تازه او بد خبر خوشحال سادات له دندې لرې شو. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د کورنیو چارو وزارت ستر امنیتي معین خوشحال سادات له دندې لرې او پر ځای جنرال صبور کانې د کورنیو چارو وزارت د ستر امنیتي معین په توګه وټاکل شو. د یادولو ده چې 2 ورځې وړاندې داسې راپورونه خپاره شول چې د امرالله صالح په غوښتنه او د ولسمشر غني د سلاکار ډاکټر فضل محمود فضلي په مشوره خوشحال سادات له دندې لرې کیږي چې بدبختانه دا خبره رښتیا شوه او زړور جنرال خوشحال سادات چې د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړی و او د قانون حاکمیت ټینګښت کې مهم رول درلود له دندې لرې شو او پر ځای جنرال صبور کانې وټاکل شو. د اټکل له مخې دا کار یوازې په دومره توپیر سره وشه چې د ایوب سالنګي په ځای جنرال صبور کانې راغی. که څه هم تبدیلي له دندې لرې کېدل او پر دندې ګمارل کېدل یو اصل دی، خو د خوشحال سادات د لرې کولو لپاره هیڅ داسې دلیل او داسې څه موجود نه و چې هغه د له دندې لرې شي. ښایي د خوشحال سادات ګناه دا وه چې له مافیا ټامیانو او غلو سره یې لاره نه وړه. موږ د دې پرېکړې په وړاندې سخت غبرګون ښیو او پرې خفه یو. حکومت له دې کار سره د ګڼو افغانانو زړونه خفه کړل. که څه هم د خلکو حکومت ترمنځ د فاصلې خبرې کېدلې، خو ښایي د حکومت دا ګام دا فاصله لا ډېره کړي. د یادولو ده چې حکومت دا کار وروسته له دې کوي چې له ګڼو مافیایي کړیو او وکیلانو تر فشار لاندې و. د مجید قرار خبره حقیقت شوه چې ویل یې خوشحال سادات دولت ساز ټیم د کمپاین لپاره وکاراوه او کله چې پایلې اعلان شوې سړی لرې کړ. په هر حال موږ مخکې ویل چې یو تعداد کسانو ولسمشر غني په انحصار کې نیولی او څه یې چې زړه وغواړي همغه پرې کوي. خو اشرف غني دې هم په دې خبره پوه شي چې خلک له دې پرېکړې خوښ نه دي. په هر حال له دې وروسته به زموږ او ستاسې هڅه دا وي چې د ارګ دننه د دې کړیو او ټامیانو په وړاندې به جدي مبارزه کوو. په هر حال تاسو د ولسمشر غني دا کار څنګه ارزوئ او دا موضوع څه ډول قیاس کوئ؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ. تر څنګ دغه ویډیو له خپلو ملګرو سره حتما شریکه کړئ. تر بلې ویډیو مو پرې او بخونکي خدای سپارم. د الله په امان.